بسم الله الرحمن الرحيم ګوره جی ابل ورځ د صرف مونږ تاسو ته ویلو د صرف چې کوم شپږ ابواب دي زما په خیال تاسو ما نقشه هم جوړه کړې وه نقشه مې تاسو ته جوړه کړې وه که نو که نه جوړه کړې نو زیم چې په دې ریکارډینګ کښې خیر دی مونږ یې راولو او غالباً چې ما تاسو ته نه وه جوړه کړې زمونږ جی دا سلاسی مجرد کنا اول ابل ورځ مونږ ویلی ابل ورځ خو تاسو ته ما جوړ کړي چې ابواب چې کوم دی هغه ابتداعا په دوه قسمه دي سلاسی او بیا ربای بیا د سلاسی دوه قسمونه دي سلاسی مجرد سلاسی مزید ربای بیا د ربای هم دوه قسمونه دي ربای مجرد ربای مزید نو مونږ پکې په هغې کې اولنی سلاسی مجرد طرف ته راځو نو د دې سلاسی مجرد تاسو ما ویلو چې چې ابواب دي نو یو چې کوم دی هغه فعله یفعلو صحیح شوله بل زموږ سره فعله یفعلو بل دریم باب زموږ سره چې کوم دی هغه دی فعل یفعلو او څلورم باب زموږ سره دی فعل یفعلو عین کلمې ته به مونږ ګورو او زموږ سره پنځم باب چې کوم دی نو هغه دی فاعل فاعل یفعلو او شپږم باب زموږ سره چې دی هغه به دی کې خیر دی ذکر کو هغه زموږ سره دی فعل یفعلو خیال هم کله دی نو دا زموږ سره شپږ ابواب دي اوس ګورئ جی تاسو کو خیال وکړو اولنی باب زموږ سره چې دی هغه په ماضی کې هم عین باندې زبر دی ماضی کې عین باندې زبر دی او مضارع کې عین نه لاندې زیر دی دویم نمبر باب زموږ چې دی نو هم ماضی کې عین باندې زبر دی او مضارع کې عین باندې پیش دی دریم نمبر باب ماضی کې عین باندې زبر دی او مضارع کې عین نه لاندې زیر دی څلورم نمبر باب زموږ چې دی ماضی کې عین نه لاندې زیر دی او مضارع کې عین د پاسه زبر دی پنځم نمبر باب ماضی کې عین نه لاندې زیر دی او مضارع کې هم عین نه لاندې زیر دی او شپږم باب زموږ سره چې دی نو ماضی کې عین باندې پیش دی او مضارع کې هم عین باندې پیش دی نو دا زموږ سره شپږ ابواب جوړیږي نو تاسو ته ما ابله ورځ نصره ینصرو چې دی هغه ویلی وو نصره ینصرو نو دا د فعله یفعلو په وزن باندې دی دا د دې باب سره د دې ریلیشن دی نو دا یو باب هم درته ویلی وو او بیا دا ټول ابواب چې دی هغه مختصرا تاسو ما ویلي وو نو په دې کې چې کوم چینجز کېږي لکه مطلب زه به دا ویم سلاسی د ماضی معلوم چې کوم چودې صیغې دي نو هغه چودې صیغې چې څنګه په ابتدا کې دي نو دغه شانتې اخره کې دي او هغې کې چې کوم چینجز راځي هغه په یو انداز سره راځي نو دا د هغې هغه لږ خلاصه چې دی تاسو ته مخې ته ایښودلی شوې وه اوس راځو جی مونږ خپل جی نو زه څه وکړم دا زموږ سره مرګري کو هغې خپل مای چې دی هغه بند کړي لکه نو اوس راځو مونږ خپل نوي سبق ته دریم تقسیم د نحوې مونږ دوه تقسیمونه ویلي وو دریم تقسیم ته راځو دریم تقسیم چې دی دا د تعدد په اعتبار سره دی صحیح شوله جی تعدد په اعتبار سره د اسم دوه قسمونه دي واحد چې هغې ته مونږ مفرد هم ویلی شو تثنیه او جمع صحیح شوله جی واحد په خپل اصل شیب کې چې کوم کلمه موجوده وي هغې ته واحد ویلی کېږي تثنیه بس چې هغه په دو باندې دلالت کوي جمع چې د دوو نه په سیوا باندې دلالت کوي صحیح ده جی دا د عربی یو تخصیص دی چې هغې د دوو دپاره هم باقاعده خپل ځان له لفظ راځي د دوو دپاره لفظ چې راځي د هغې علامت دا دی چې واحد پلس حمزه زبرآنون زیرنی حمزه زبرآنون زیرنی دا د تثنیې برابر دی لکه اوس دا د مثال نه به راشي یا لکه زه به تاسو له اوس مثال درکړم مثلا رجلون شو رجلون سره چې تا الف نون یو ځای کړي نو دې نه به څه راشي دا رجلون دی که نه دې سره تا الف نون یو ځای کړه الف نون زیرنی
نو رجولان تی جوړ شو کنه نو لہذا دینه چې دې دقه رجولان تی جوړ شو نو دا تسمیه شو خیالوم کړه دې او جمع چې دا نو زموږ سره بیا په دوه قسمه دا یو جمع سالم دا او بل جمع مکسر دا جمع سالم ستو جو مکسر ستو دې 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 لفظ نه پته لري جمع سالم سالم وي دلته دا تنوین ختم شي تسنیه کې جی جی بالکل تنوین و ختم شی د تنوین په ځای معنی الف و نون راغلی دی چې دا الف و نون په دې تسنی باندې دلالت کوي ورپسې بیا جمع دا نو د جمع دوه قسمونه جمع سالم جمع مکسر جمع سالم د دې لفظ نه پته لګي جمع سالم هر هغه جمع چې پاغه کې د مفرد وزن برقرار پروت وي صحیح سالم پکې پروت وي جمع مکسر مکسر ویل کېږي ما توړ پوړ ته ویل کېږي لہذا هر هغه جمع چپاغی کی د واحد وزن برقرار نه پروت بلکې مات شوی را مات شوی وی لکه ګوري د دې مثال د دې جمع سالم لکه زبر تاسو یې مکنه خیر ورګه د دې مثال په تاسو ته چون کې د دې مزید اقسام روان دي د دې مثال په ځای فریدو لاندې بخپل راشي د جمع مکسر مثال په ځای تاسو درکم لکه رجلون دی کنه نو د دې جمع دی ای ورګه خاف دې مای زبر زیر هم کو رجلون د دې جمع دی رجا رجالون تاسو وګورئ دا جمع مکسر ده دا جمع مکسر څه ذکر ده چې په دې کې د واحد وزن مات شوی دی ځکه دلته فرا باندې زبر دی دلته رانه لاندې زیر دی دلته جیم باندې پیش دی او دلته جیم باندې زبر دی دلته د دې جیم سره الف دی دلته د جیم سره الف نشته دی ویني وزن یې ګډ وډ دی کنه لہذا دې ته جمع مکسر ویل کیږي جمع سالم بیا مزید دوه قسمونه دي یو جمع مذکر سالم یو جمع مؤنث سالم د دې لفظ نه پته لري جمع مذکر سالم هر هغه جمع هر هغه مذکر جمع ته ویل کیږي چې په هغه کې د واحد چې کم وزن دی هغه برقرار وي او جمع مؤنث سالم هغه ته ویل کیږي هغه مؤنث ته ویل کیږي جمع مؤنث چې په هغه کې د واحد مؤنث وزن برقرار پروت وي بیا د جمع مذکر سالم جوړولو طریقه څه ده هغه دغه ده چې واحد پلس د دې سره واو پیش واو او نون زبرنا واو ساکن نون زبرنا دا چې تکلا د واحد سره اډ کی نو د دینه تعالی جمع مذکر سالم جوړیدل شي لکه زبر تاسو دلته مثال چیرې هغه وې ما چې مثلا مثلا ګوره مسلمون دی خیالوم کړی دی د دې سره واو او نون زبرنا یو ځای کا نو د دینه مسلمون جوړ شو اوس ګوره لکه مثلا دا زو سیو بل سره ملاو کم اق مسلمون نو دا جمع مذکر سالم تاسو لدار کو خیال هم کړی دی واو او نون زبرنا صحیح دی جی دینه پس مونږ راځو جمع مؤنث سالم ته نو جمع مؤنث سالم طریقه دا ده چې هغه کم واحد مؤنث دی دا غي سره الف او بڑی تا دا به سره ته یو ځکه نو جمع مؤنث سالم مثاله درکې لکه د دې مثال دی مسلماتون مسلماتون دی کنه نو د دې سره الف او تا به ته یو ځکه الف او تا چې تل یو ځکه نو دا تا به ته خپل لري کې دا غي وجدا چې بره د دې په ځای باندې غټه پټه تا راځي کنه خیال هم کړی دی نو دې تعالی جو مونږه سالم در کوینه مسلماتون ته جوړ شو نو دا د دې د جوړولو طریقه شوله صحیح شوله جی ها اوس راځو دی خو نو دا ما حق خبرې دي چې ما تاسو ته مې وکړلې هغه دلته تھیوریټیکل لیکلې شوې دي اوس لکه ګوره جی تاسو زبدا ویم دا تمرین په کې راغ خیر دی مختصر دا د ریکارډینګ یې سره جوړ کو لکه تاسو دی لفظ الله ته وګوره دا مفرد دی ځکه دې مانم دا دی الله بزق یو نوم دی نو اسماوات د دې معنی دا اسمان خیالوم دی نو یو اسمان خو نه دی کنه د یو اسمان د پر لفظ السما راضی او اسماوات د دې جمع ده خدا جمع مؤنث سالم دی ولی ځکه اخره کې الف او تا ور سره یو ځای شوی دی نو له هازه دا جمع مؤنث سالم شو دا دلته مونږ لیکلی هم دی صحیح ولې بیا کوم دلته زید تراشو نو دا زید هم زمو سره مفرد دی ځکه د دې معنی یو ده ذهبت الى الشجرات الشجرات چه دم جمع مؤنث سالم دی ولی دا ځکه چې شجرتون سره الف او تا لګیدلې ده نو زموږ د پاره مونږه جمع مؤنث سالم راکړل صحیح شولا الطيبون جاء الطيب جاء الطبيبون ډاکټران وایراله رااله ټول نو دا وګوري طبيبون دا د طبيبون جمع ده نو وګوري واو او نون اخره کې لګیدلې ده کنه چې واو نون اخره کې ولګید بس دینه په خپل جمع مذکر سالم جوړ شو جمع مذکر سالم جوړ شو ځکه چې دا د طبيبون جمع ده نه کې د طبيبتون د طبيبتون جمع به طبيباتون راځي او د طبيبون جمع چې دی هغه به طبيبون راځي صحیح شولې دي ال کتابانی ته وګوره دا تسنیه ده د کتابون ولې ځکه اخره کې الف او نون زیر نه لګیدلې دي الف او نون زیر نه دي سره لګیدلې لحمن لحم چې دی گوشت ویل کیږي دا مفرد دی ولې بس دا یو معنی ده نو فوري ان تازه ته ویل کیږي دا مفرد دی
الدروس دې ته تاسو وګورئ دا د درس جمع ده. نو وګورئ درس مفرد دی او دروس جمع ده. آیا دې دروس کې د درس یعنی د مفرد وزن برقرار دی؟ نه بالکل برقرار نه دی. درس هلته دال باندې زبر دی، را باندې سکون دی. دلته وګوره دال باندې پیش دی او را باندې پیش دی، دا ګډوډ دی، سالم نه دی. هغه وزن مات را مات شوی دی، لهذا دا جمع سالم نه شوله بلکې جمع مکسر شوله. داسې په دې انداز سره دا ټول شو صحیح شولې دي. ښه، اوس څلورم تقسیم زموږ سره، بلکې پنځم تقسیم زموږ سره چې کوم څلورم تقسیم هغه د اعرابو په اعتبار سره دی. نو لهذا دا هغه تقسیم نه مخکې یو څو خبرې د ځان سره پیژندل ضروري دي. هغه دا دي چې د اعراب پوره درې قسمونه دي. د اعراب څو قسمونه دي؟ درې قسمونه دي. یو ته ویل کېږي رفع، بل ته ویل کېږي نصب، او بل ته ویل کېږي جر. صحیح شولې دي. ښه، او د ترکیب په اعتبار سره چې یو کلمه په جمله کې واقع کېږي کنه، نو دا هم درې قسمونه دي. یو د فاعلیت، یو د مفعولیت، او یو د اضافت. اضافت یعنی مضاف الیه کېدل. خیالوم کړی دی؟ نو اوس ګورئ دا دلته به راشي. خو به هر حال ابتدا کې تاسو دا خبره وپېژندله چې اعراب زموږ سره درې دي، یو رفع دی، یو نصب دی، او بل جر دی. صحیح شوله جی. او په ترکیب کې د واقع کېدو په اعتبار سره هم درې صورتونه د اسم متمکن دي. یعنی مطلب دا اسم متمکن به یا د فاعلیت په حالت کې، یا به د مفعولیت په حالت کې، او یا به د اضافت په حالت کې. ښا، اوس رفع څه ته وایي، نصب څه ته وایي، جر څه ته وایي؟ نو رفع چې دی دا د فاعل او د دې په توابعو باندې دلالت کوي. یعنی مطلب دا چې یو اسم مرفوع راغی کنه، په هغې باندې رفع راغله. ګوره دا رفع پیش هم کېدلی شي. دا مې انشاءالله په اعرابو کې تاسو پیژندئ. رفع پیش ته ویلی کېږي، رفع واو ته ویلی کېږي لکه جو مذکر سالم کې واو راځي، رفع الیف ته ویلی کېږي لکه چې کوم کسره او تنوین او زبر دی، دا د دغې نه علاوه دي که دا هغې ته اشاره ده؟ دا رفع نصب جر، دا رفع نصب جر چې کوم دی کنه، تاسو کو کسره یاد کړله، نو کسره د جر یو صورت دی. صحیح شو لګي. او فتحه چې دا غم د نصب یو صورت دی، او زمه چې دا یعنی پیش اغم د رفع یو صورت دی. نو هغه چې مونږ کوم وايي هغه د دې خپل یو صورتونه دي. باقي تاسو تنوین وغیرہ خبره کوي، نو دا غي د رفع نصب جر سره تعلق نشته. د رفع نصب جر تعلق د اعراب سره دی. یعنی مطلب دا چې په دې باندې بس اعراب راځي. یره دا په کوم حالت کې دی؟ نو مونږ دا وایي یره دا په رفی حالت کې دی، دا په نسبی حالت کې، دا په جری حالت کې دی. خیالوم کړی دی؟ نو دا د اعراب حالتونه دي. هغه تنوین او کسره مسره وغیرہ هغه ځان له خبرې شولې. مونږ کو دا وایو د اعراب تفصیل مونږ کو، نو په هغې کې مونږ د رفع نصب جر نه تاویګو را تاویګو. خیالوم کړی دی؟ لکه مونږ دا وایو کنه، هلکه دا پلانکی اسم دا په کوم حالت کې دی؟ یعنی د دې اعرابي سټیټس او اعرابي حالت راته ووایا. لکه زه به دا ویم جاءنی زیدن، نو دا زیدن په کوم سټیټس کې دی او په کوم حالت کې دی؟ نو ته به راته وایې چې دا په حالت رفع کې دی. ولې؟ ځکه چې هغه دا دی، اوس درته وایم، نو پوهې به پېښې. رفع چې کوم دا په فاعل یا د دې په توابعو باندې دلالت کوي. توابعونه څه مراد دي؟ ګورې ښا، نائب فاعل دا هم د رفع په حالت کې، مبتدا د رفع په حالت کې، خبر د رفع په حالت کې، دا فاعل ناقصه او اسم هم د رفع په حالت کې، دلای نفی جنس اسم هم د رفع په حالت کې وي. یعنی کم ته چې مونږ مرفوعات ویلی شو په اسان انداز سره، کم ته چې مونږ مرفوعات ویلی شو، نو دا د رفع په حالت کې دي. صحیح شوله جی. ښا، نصب ترازو، نصب دا په مفعول به او د دې په توابعو باندې دلالت کوي. توابعونه څه مراد دی؟ مفعول به، علاکه دا به په حالت نسبی کې، مفعول مطلق به حالت نسبی کې، حال به په حالت نسبی کې، تمیز به په حالت نسبی کې، دغه شان د فعل ناقصه خبر به په حالت نسبی کې، د لاین فی جنس اسم به په حالت نسبی کې، وغیرہ وغیرہ. ای په آسان الفاظو سره کم ته چې مونږ منصوبات ویلی شو، نو دغه ټول په حالت نسبی کې دا چې څومره هم منصوبات دي، نو دا په حالت نسبی کې دي. صحیح شوله جی. او جر چې کوم دی، جر نو هغه په مضافله باندې دلالت کوي. مضافله او دغه توابع، د توابع نه مراد دا دی چې حرف جر په چا باندې داخل شي او اخره کې، یعنی مطلب مضافله کېدل په حالت جری کې راتلل، یعنی په هغه باندې زیر راتلل، یا په حالت جری کې راتلل. اوس ګورئ په حالت جری کې د دوو خبرو نه به په حالت جری کې یو اسم راځي، یا خدا چې په دې باندې به مضاف داخل شوی، نو دی به مضافله یو مضافله په حالت جر کې، او یا چې کوم دی په دې باندې به حروف اجاره داخل شوی، حروف اجاره چې په یو اسم باندې داخل شي، نو هغه له جر ورکوي. صحیح شوله جی. نو په دغه دوو حالتو کې چې کله راشي، یعنی مضافله واقع شي یا د مجرور واقع شي، یعنی حرف جر پې داخل شي، نو دی به په حالتی جری کې وي.
په حالت ایجادي کې صحیح شو لګي ها اوس دا بیا د رفع نصب جر دغه چې دینو مونږه دغه لیکلي دي چې یاره د رفع طرف ولي وي نصب ته نصب ولي وي جر ته جر استاد جی د کلمې یا د حرف په اضافت سره د نصب پر رفع کې یا رفع جر کې تبدیل کېدې شي بالکل تبدیل کېدلی شي بالکل تبدیل کېدلی شي لکه مثلا زب تاسو دا وې ما د دې کې ز تاسو یو غټ مثال لیکم لکه مثلا جاء جاءنی زیدون دی نو دا ګوره په حالت رفع کې دی اوس دا زیدون حالت نسبی ته به څنګه بوزي یعنی مطلب دا چې دا مکل مفعول به ته بوتلو نو مفعول به خو منصوبات کی کنه هغه د نصب په حالت کې نو له هغه دی باندې بخپل نصب راځي لکه ګوره ښا رايتو زیدن دا دینه اوس وګوره دلته چې دینو په دال باندې زبره دو زبر دی راغی دا نو ګوره ښا د حالت رفینا دا حالت نسبی ته بوتللې شو ولي دلته دا زیدون فاعلو امونګه دا ویلو فاعل پر رفع باندې دلالت کوي نو په دې باندې دا رفع رااله او دلته دا مفعول به دی او مفعول به په نصب دلالت کوي او د نصب چې دینو هغه په زبر چې دی په نصب باندې دلالت کوي نو دا په دې باندې زبر راغی په هر حال په دې باندې چې دی دا دا یو بل ته کنورټ کړي دی را کنورټ کړي شي بس مونږ وګورو خدا اسم په حالت رفع کې په دې باندې رفع راځي یعنی مطلب دا فاعل یا د فاعل په توابع باندې وو نو بیا په رفع کې راځي کو منصوب حالت کې وو یعنی مطلب مفعول به یو یا د مفعول به د توابع نو مده به د منصوب حالت کې راځي او کده مضاف له یا مجرور نو حالتي جری کې به راځي بیا دا غي درې وانه دلته وجه تسمیه یعنی مطلب رفع طرف ولې ویلې کی نصب ته نصب ولې ویلې کی او جر ته جر ولې ویلې کی دا غي درې وانه حالتونه دلته نکلي شوې دي و صبر ادا سیدا رفع اسم متمکن کې اخر مې چی صورتو مې واقع هوله خاورې دي خان رفع چې کوم ده کنه دا په شپږو صورتونو کې راتللې شي لکه استاد صداوي ما رفع د زمي په صورت کې راتللې شي زمي لفظي صورت کې لکه دا د اني زویدون د زمي تقديري په صورت کې راتللې زمي تقديري مطلب دا چې زمما پدي باندې یعنی پيش پدي باندې کومه د نحوي چشمي نه په سر وګړي نو موږ دا زمما نه نو لکه جاني موسی پدي موسی مې دا پاسه پيش ته خو هغه پيش موږ نه نو دا تقديري پکې دنه پروت ته پټ پکې پروت ته ها رفع چې دا غو او لفظي سره راتللې شي لکه جاني مسلمون کلم کړه دې مدلته دا مسلمون نه نه دا واو لفظي دا راغله واو لفظي یعنی هغه واو چې په لفظو کې ښکاری واو تقديري ستو جاني مسلميه په دې مسلميه کې در نه واو پروت ته موږ نه یو نو ځکه واو تقديري شو الف لفظي سره هم رفع راتللی شي لکه جاني رجلانه دا الف نه دی دا الف دا چې کوم دی نو دا په رفع باندې تسنی په رفع باندې دلالت کوي الف تقديري چې غالف نه ښکاری لکه جاني غلام رجلي دا معنی غلط شوی دی درته زه اوس یې کومه جاءنی غلام رجلی نو تاسو کو خیالو کې دی کې دا الف چې دا مقدر دی دا نه ویل کې لکه جاءنی غلام الرجل نو یې کړه بلکې جاءنی غلام الرجل موږ وایو نو دلته دا الف پکې ګوې کې مقدر دی پټ دی پکې دا یې دلته د دې میم سره چې دا کوم الف دی دا یادو ورې دا صرف شرط تاسو ته وایو کله چې دا د اسم متمکن یعنی د مورب سول اقسام طرف ته لاړ شو نو بیا موږ دا وې پیژنو خوشحال لیتا سو پیجنی چې دا رفع چې دا نو دا پشپغو صورتونو کې راتلی شي زمای لفظي زمای تقديري واو لفظي واو تقديري الف لفظي او الفي تقديري کې راتلی شي نصب به اسم متمکن په اړو صورتونو کې راتلی شي فتح لفظي لکه جاني زیدن اني دا رايت زیدن فتح تقديري لکه رايت موسى دا موسى چې حالتي تقديري کې دي او کسر لفظي لکه جاني مسلمات او کسر تقديري لکه جاني مسلماتي په دې کې دلته کسره تقديري پرته ده صحیح شو لګي او یای لفظي لکه جاني مسلمين په دې کې دا یای لفظي پرته ده یای تقديري لکه جاني مسلم القوم دلته یې نه دا یا نه ویل کېږي خیالوم کله ده کنه او الف لفظي لکه جاني رايت اباك یعنی ابا په دې الف باندې دا دي دا الف چې دینو دا په حالت نسبی کې راغلي دي الف تقديري لکه جاء رايت ابا القاسم په دې کې دا الف نه دا با سره چې کوم الف دي دا نه ویل کېږي صحیح شو لګي ها جر د اسم متمکن په اخره کې پښپغو صورتونو کې راځي کسره لفظي لکه مررتو به زیدین اني دال دو زیدین کسره تقديري لکه مررتو به موسی کې سا فتح لفظي لکه مررتو به احمدا اني دال باندې دا زبر راغلي فتح تقديري لکه مررتو به حبلا دي حبلا باندې هم زبر دی خو تقديري دي یای لفظي لکه مررتو به ابي کا باندې پس کم یا راغلي یای تقديري لکه مررتو به ابي القاسمي نو باندې پس کم یا راغلي دا مقدر دی یعنی پټ دی ځکه چې موږ ابي القاسم نو وایو بلکې ابي القاسم وایي دا بیا دي تمرین دی صحیح شو لګي نو اني دا چوتي تقسیم دا لکه مختصرا وایو زموږ ټیم پوره کېدو ولري
د اعراب تاسو څنګه تاسو وپیژندل چې حالت د اعراب په اعتبار سره د اسم درې قسمونه دي رفع نصب جر او بیا کو راځي نو په حالت فاعلیت حالت کې راځي او مفعولیت حالت کې یا د صورت وي فاعلیت حالت کې راځي او مفعولیت او یا د جر په حالت کې راځي دغه هم موږ وپیژندل او زه دې تقسیم دا دي چې د اسم دوه قسمونه دي یو د مورب یو د مبنی د مورب ته چې دی نو اسمي متمکن هم ویلی شي د اسم متمکن زمون سره 16 قسمونه دی دا به ان شاء الله مونږ به تفصیل وایوي دا ټول 16 قسمونه د اسم متمکن دي دا به ان شاء الله مونږ به تفصیل وایو ها او دا زمون د پاره د نحوی چې دین ریډ کی هډی حیثیت لري دا دا اعراب ضروري یادول پکارې دا کوم اوس اعراب چې مونږ دا ټول پټوله پدې کې جاری کیږي پدې اسم متمکن کې تاسو مونږ مبنی تام مبنی الاصل د دې دوه قسمونه دی یو د مبنی الاصل بل د مبنی غیر اصل مبنی الاصل ست ویلې کې دا درې دي تمام حروف امر حاضر معروف او فعل ماضی دې ته مبنی الاصل ویلې کېږي بیا مبنی غیر اصل چې دین او دام زمونږ د پاره زمونږ سره 8 دي ګورې زمایر شو اسماء اشارات اسماء موصولات اسماء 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 افعال اسماء ظروف اسماء کنایت مرکب بنای یا تعدادی دا به هم ان شاء الله مونږ به تفصیل وایو دا چې کم لغری کنه مبنی غیر اصل دا به هم مونږ به تفصیل وایو او دا چې کم دي نو دا به هم مونږ بالتفصيل وایو او زموږ ټوله نحو بزدینه تابعی را تابعی صحیح شولې بس دا پوره شو دا غما چې کوم څه وینا غټول پټول دلته مبنی الاصل څه ته ویل کی چې هغه د اصل وضع په اعتبار سره مبنی وي یعنی مطلب دا چې د لغت په ذاتن دا مبنی وي هغه د ادری سیزونه دي مبنی غیر اصل هي دې ته مبنی غیر اصل دا اته چې دا مبنی غیر اصل مبنی غیر اصل دې ته وایي چې دا د اصل وضع په اعتبار سره مبنی نه دي بلکه د دې مبنی الاصل سره مشابهت دی نو د دې مشابهت ته وجه ندی ته مبنی غیر اصل ویل کیږي صحیح شولا اوس مشابهت څه دی نو دا به ان شاء الله موږ دې په خپل ځکه وایو چیرې د ضمایر مبنی ولی دي ځکه چې دې په دې کې د یو سره مشابهت دی سم مشابهت یا مشابهت به ان شاء الله موږ وایو صحیح شولا زموږ دا سبق چې دې اختتام ته ورسېدو او د دې د تمرین ضرور کول پکار دی تمرین ان شاء الله زه تاسو ته لیږم خو دې بل ورځ به ان شاء الله مبنی غیر اصل ا د اسم غیر متمکن چې کم 16 قسمونه دي نو هغه به ان شاء الله بل ورځ موږ وایو پرې باندې زموږ دا سبق چې دی نو اختتام ته رسی او اوس کو مرګري ستاسو کول غواړي نو بالکل کولی شي.